تاریخ به دا لیکي چې موږ روس له شکست ورکړی وو، تاجکستان او ازبکستان او برلین هم آزاد کړی وو، خو د پاکستان په نوم پنجاب د امریکې او د برطانیا غلام هیواد زموږ نه خویندې میندې بوتلې، زموږ نه ښځې بوتلې، زموږ ځوانانو کې پړي واچولې. ورو در باندې ګورم خبرې خبرې سره کومه ډېرې. تاریخ به دا هم لیکي چې موږ 250 ملکونو ته شکست ورکړی وو، خو د امریکې او د برطانیا یو قانوني غلام هیواد پنجاب په نوم باندې زموږ خویندې میندې بوتلې، بیا د بیدې ماپې او په سینو وته لاسونه وخي، په وجودونو وته لاسونه وخي، او داسې بوي لکه پخوا چې به خلک غلامانې ښځې بوتلې. خو زه نن دغه پیغام کشرانو طالبانو ته هم پرېږدم، او ښکته نور د پښتنو ته هم پرېږدم، محمود خان اجکزي صاحب ته، منظور پښتین ټولو ته. خو زه تاسو ته وایم کشرانو طالبانو، غیرت په څه شي کېږي؟ دا ویډیو وګوره، بیا در سره خبرې کوم. السلام علیکم، دا ایڈوکیٹ یونس خبر کوم. دا ما پښتنی خوندې چې دا کوټ نه روانې وې، او په یو ګیم په تر باندې ټوله داسې نن په کراچی کې نیولې دارنګ درې بسان نور دي. او تو بابا تاسو ما ته وایې چیرې نیولې وې؟ زه بلوچستان راتلې فاطمه ولما. صبر کرو. ہاں نہیں نہیں میں چیز میں معلومات لے رہا ہوں، معلومات لے رہا ہوں، مجھے نہیں بنا رہا، یہ ان کو لے جاؤ. آ جاؤ، هم کته غیرت په چشي کېږي؟ ما ته وویل کشر طالب وروره، تاسو خو چې دا 20 کاله مبارزه وکړه دې دپاره م وکړه چې مونږ دلته اشغال ختمو، او مونږ د خپل خویندې میندې زمونږ بې عزته کېږي، او دلته کافر راغلي 250 ملکونه راغلي. ته په ایمان یوه چې 250 ملکونو ستا خویندې میندې داسې بې عزته کړي چې نن دا پنجاب یې درته بې عزته کوي. مشران خو دې په ډالر اموخته دي، $80 million د جمعې اخلي، هلته وایي امریکا مرده باد، هلته د امریکې نه ډالر را روان دي. نو ته په غیرت په څه شي کې؟ خلکو نه چې څوک خور بوزي، مور تې بوزي، ښځه تې بوزي، هغه بیا ځان مړ کوي. هغه پښتون ځان ته بیا پښتون نه دی چې هغه ځان ته پښتون وایي، هغه ځان ته افغان وایي. نو زموږ نه ښکاره پنجابیان خویندې میندې را نه بوي چې څه یې ورسره وکړه، واړه ماشومان را سره بوي، ورسره هر څه را سره کوي. یو چانه چې ښځه بوزي، یو چانه چې خور بوزي، 10 کاله پورې هغه پیغور نه ختمېږي. زه 250 ملکونو ته شکست ورکړم، دا خوله په دا خپله خوله په دې سوکانو باندې وښم چې دا وایي چې 250 ملکونو ته شکست ورکړې، او دغه یو پنجابک ته جواب ناست دی. خاورې یې د نیولې اټکه پورې ده، زیاتې د سره کې هر رقم پرتوګونه او کمیسونه رانه وباسي، ښځې رانه بوي. موږ وایو چې موږ 250 ملکونو ته شکست ورکړې، نالت یې زما په خوله شي. او زه تاسې ته وایم، منظور پښتونه، یا چک زیاسي، یا اسمان یار ولی خان صاحب، پنځه کاله لر او بر یو افغان، لر او بر یو افغان، دا میرات مړی افغان دی. زما د دې خویندو میندو غم وکوي، پنجابیان نه خویندې میندې بوي، په دې وانې راته غیرت وکړه. زه په لر او بر سکوم، وروره زه خو یم افغان، زه الله پیدا کړی افغان یم. که نه اوره اوچت شي، دا ستاسې خویندې میندې دي که نه دي؟ په کومه ورځ به موږ غیرت کوو؟ په څه شي به غیرت کوو؟ خلک وایي دا غیر قانوني راځي. نو قانوني کله راغلی پاکستان ته؟ خلک په قانوني شي دي، خو په $2,500 یو پاسپورټ دی د افغانستان، په $1,500 یو ویزه خرڅېږي. نو زما بیمار یې، زما دغه ولس چې بېګار یې، د ډوډۍ درک نه لګي، او په $1,500 باندې پاکستاني ویزه د کوم ځای نه دا ډالر راوړي؟ په $2,500 پاسپورټ د کوم ځای نه جوړ کړي؟ خو مشکل لري که نه؟ ورورو مشکل لري، ټوله دنیا کې دا ماجر یو بل ته ځي. موږ د کوپارو هیواد ته راغلي وو، نو خویندې میندې په عزت کې دي، موږ په عزت کې. او دغه پنجاب کم شرمۍ په شرمونی، خدای ته وګورې دا جولې ده ته خورم بس دي جاړا ده ته کو. د دې خویندو میندو د پاره د خدای په لحاظ باندې د دې عزت څه چلو کوي؟ دغه میرات مړی دغه سفارت خو ورته بند که نه؟ په دې کابل کې که نه طالبانو هم طالبانو تاسو ته بیم را پاسې دي، غیرت وکړي په دې خپلو خویندو میندو. که دومره نه شي کولای چې جنگ او دغه نشي کولای چې 250 ملکونو نم شکست ورکړو، دا پنجابان دغه سفارت خو ورته بند کړه، اور ورته ور واچوه، دا سپیر ورته وشړه. څنګه چې زما دا ضعیب سیان د پرتوګ او بېدبیني ماپې ډېره بېدبینه به کمیسي ستلی وم، همدغه شان دي پرتوګ او کمیسو باسه. څنګه چې زموږ د سپیر سره په لور سره په جمهوریت کې کوم کار وکړو، همدغه کار ورسره وکړو. دومره داړو خو زموږ یخ کړه، یا دا تورخم
یا د سپین بولدک بند کړه نور شرمېږو دنیا ته وشرمېږو مونږ ځان ته د احمدشاه ابدالي بچیان یو نالت دی زمونږ په چې کسونه وانه شي چې مونږ وروسته او دوه پنځوس بلکل